زمنګ یو بل تکړه شاعر چې د بلجیم نه تشریف راوړې ده او حاجی صاحب باوري د حاجی صاحب باوري څخه هله کیږي چې استیج ته راشي او خپل شعر تاسو ته ووري. د یار صاحب څخه په ډېرې مننې دوستان ته هرکلی وایم. ما وغوښتله چې ما ویل زه د خپل کونړیان خفه کړم، خو فکر وکړ چې څنګه یې خفه کړم، نو بس بیا مې وویل چې دا شعر به ورته وایم چې دی وسر رسي په لوی دریاب کې ګرځه، په ویاله کې دی زوال وینم نهنګه. ما یو ویرانه لیکلې وه ستوري صاحب ته، د هغه په یاداشت کتاب کې مې دا لیکلې وه، نو زه نه غواړم چې بیا هغه ویرانه تکرار کړم. ما هغه ته یو لنډه ادبي ټوټه هم لیکلې وه، هدا کړې مې ورته خپله. زه هیله مند یم چې حاجي صاحب ستوري به هغه ولټي، حتمان مې پیدا کړي د ستوري صاحب په یاداشتونو کې. زه به هغه ته چې ووایم یو لنډه دغه د عبادت تر نامه لاندې، او وروسته بیا خپل یو نظم تاسو ته ووایم عرض کړم. چې د خیال د تصور نیت وتړم او د خپل تصور خیال ستا په طواف مشغول کړم، نو مې دوی سترګې ستا د سترګو په لور د نظر غوښتنه کوي، او زړه مې ستا د جمال په لیدو څو څو ځلې الحمدلله الحمدلله ووایي، او بیا ستا د ذات او یکتایی توصیف وکړي. نو کله چې ستا د سترګو نظر زما پر سترګو کې ستا مینه ولولي، نو باڼه او ورځې مې ستا د نظر د نه لیدلو په ناوسۍ کې رکو ته ځي، او ستا شان وستایي لا یې خیال ته لږ وبرېشي، او زړه مې ستا د مینې ته سر ټیټ کړي سجدې ته ځي، او څو څو ځلې ستا لویي وستایي تر هغو یې ستایي چې د مینې تند مې ماته شي. ستوري صاحب ته مې لیکلی وه. وای د څه لپاره مینه چې دی خلق کړه نو تقدیر د څه لپاره، مینه چې دی خلق کړه یار صاحب نو تقدیر د څه لپاره، بس یا چې دی په نور کړل نو توپیر د څه لپاره. د شمی ورڼا ته عالمونه ځان قربان کړي، پتنګ چې قربانیږي نو بیا ویر د څه لپاره. په زړونو چې ویشتلي له ازله مینان دي، په نښه پر سینه سي بیا پتیر د څه لپاره. په وصل د بلبل د ګل او شمی و پتنګ حاصل نسی زما ربه، بیا بهیر د څه لپاره. د ګل سره اغزي او د مین سره رقیب، یاران چې بې ضمیر سي بیا ضمیر د څه لپاره. کلاس د مینې بر نه وي په مینه کښې زما ربه، پر ټولو عباداتو یې بیا ځیر د څه لپاره. رڼا چې و پتنګ ته د ډیوې له لورې رسي، پیشوا چې د ډیوې سي نو شوګیر د څه لپاره. پر ګل چې د شیدا کړل له ازله بلبلان دي، په وصل یې په ګل چې وصل یې په ګل کړې کړې زهیر د څه لپاره. غماز و رقیب دواړه دي د مینې دشمنان دي، د نیت خلوص او مینې دي کړل میر د څه لپاره. چې پرخه نرګس ګل ته خپله مینه پر رګو کړي، چې پرخه نرګس ګل ته خپله مینه پر رګو کړي، امین د ژوند په تمه کړي سوالګیر د څه لپاره. ډېره مننه.